خو یاد ساتی باز خلک عوام لدا دوک ور کوي وی وګورئ وی دا لوډ سپیکر ولې د نبی علیہ السلام په زمانه کې و چې دا وسنی مولیان پکې لګیا دي او خطبه او بیانونه او اذانونه به او تر صحابه کرامونه یعنی د صحابهونه صحیح ثبوت نه لري فهو بدعا وی دغه قول دغه فعل دا به بدعتي ولی لانه لو کان خیرا ځکه که واقعي دا کار د خیر او د نیکۍ او د ثواب او د اجر وی لسبقونا الی نو هغوی به زمونږ نه دغې کار کولو ته ضرور وړاندې بدعاتو باندې زمنګ استاسو ډیر نقصانات کیږي یو خدا دا چې دا الله کوم حکم دی چې اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم دا الله دا وحی پیروکار ځان نه جوړ کړي قرآن پسې د رسول الله فرمان پسې روان شي د بدعاتو نقصان دا دی چې د الله او د رسول الله د قرآن او د حدیث د طاعت او تابعدارۍ نه تمخه دویم نقصان د دې دا دی چې د شریعت د نیمګړوالي یو تهمت مونږ تاسو عملا یا قولا لګو وجه دا ده چې الله اعلان کړی دی الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا نن ورځ ما تاسو ته پوره کړی دی نعمت پل پته الیوم اکملت لکم دینکم نن ورځ ما پوره کړی تاسو ته دین ستاسو او پوره کړی مې دی په تاسو باندې نعمت خپل نو د دین نوم ورکو چې هغه د الله د کتاب نه د نبی علیه السلام د حدیث نه ثبوت نه لري او دین یې ګڼو نو ما ورته هغه پوره وګڼه که نیمګړی مو ګڼو نیمګړی مو ګڼو ځکه دغه شیخو د الله د کتاب کې د نبی علیه السلام حدیث کې نه و او الله ویلي چې ما دین پوره کړی دی نو چې اوس دا په هغې کې نشته نو تا د الله هغه وینا نعوذ بالله دروغجنه وګڼله او دغه شانتی پدی کی پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې هم تهمت راځي هغه څنګه الله عز وجل هغه ته ډیوټي ورکړ چې بلغ ما انزل الیک من ربک ای زما حبیب تا ته چې ستا د رب د طرفه څه نازل شوي دا ورسوه ته دې خلکو ته او مونږ تاسو چې کله دا تصور کوو چې دا سیز نیکی وا ثواب د الله د راضي کولو ذریعه وا او نبی علیہ السلام نے ثبوت په صحیح اسانی دو باندې نشتا نو منگ با الفاظ دیگر دا خیال وکا چکنی نعوذ باللہ نبی علیہ السلام دا دین ایک ای پرا رسولو کی امت تس کرے خیانت کرے او دا وینا زنکو ما دا امام مالک رحمه اللہ کرے وا اگر فرمائیلو منی بتدعا فی الاسلام بدعتا یراها حسنا سوکم چې په اسلام کې نوې یو کار د نیکۍ او د ثواب را پیدا کی او د خیالی چې ګیندا خو حسنه او نیکی دا فقط زعم انه یقینا دې انسان دا ګمان وکړو ان محمد صلی الله علیه وسلم خان الرساله چې د الله رسول محمد صلی الله علیه وسلم د الله په پیغام را رسولو کې خیانت کړی دی ذکر ان الله تعالی یقول الله دا اعلان کی الیوم اکملت لکم دینکم چې ما خو نن رستاسو لستاسو دین پورا کړی دی نو سوی چې نبی علیہ السلام د طرف نه ثبوت نشته او الله را پورا کړی خو تا خیانت ګمان پچاو کو و رسول الله چې ګینی نعوذ بالله الله برا لګلې و خو رسول الله به امت تنی رسوله نو داسې کیدی شي سوال نه پیدا کیږي نو دی وجنا هغه فرمای فما لم یکن یوم اذین دینا کم شی چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم جن کې د دین او د ثواب او د نیکۍ کار نشمیرل کېدو نو وی دقه شان شی فلا یکون الیوم دینا نن رزبانه هم دا دین نشی کېده علامه شاطبی رحمه الله الاعتصام کې دو ځایا کې دا قول د امام مالک رحمه الله په سند سره راوړی دی دغه شان ابن حزم رحمه الله وخپل الاحکام کتاب کې دا قول د امام مالک رحمه الله راوړی دی نور ډیر اهل علم د امام مالک رحمه الله د دې قول تذکرہ کړی دا او دغه رنګ یاد ساتي د اهل سنت والجماعه یو موقف هغه مونږ تاسو ته نقل کوي حافظ عماد الدین ابن کثیر رحمه الله وخپل تفسیر سورت احقاف کې هغه کې ما كنت بدعا من الرسل سره دا قاعده بیانوي واما اهل السنه والجماعه هر چې اهل السنه والجماعه خلق دي فيقولون انه اذا غي دا موقف دي في كل قول وفعل فهر هذا قول او فعل كي لم يثبت عن الصحابه چا کل ثبوت تا ني رسول شوي د صحابه کرامنا يعني د صحابه نو سي ثبوت ملري فهو بدعا ويدغ قول دغ فعل دا بدعتي ولي
لانه لو كان خيرا زكك واقعي دا كار دا خير او دا نيكي او دا ثواب او دا اجر وي لسبقونا الين واغي بزمنگا ندغي كار كولو تا ضرور وران ديواله کروي وي وجدادا لانهم لم يتركوا خصلة من خصال الخير الا وقد بادروا اليها اغي ويو خصلتو د نیکو د ثوابونو نه دی پرېښودی مګر د یو بل نه د هغې کولو ته وړاندېوالی کړی دی. نو چې کله صحابه کرامو نه د یو کار ثبوت نشته او هغه خلک نن ثواب او نیکی ګڼي د الله د راضي کولو د جنت د ګټلو ذریعې ګڼي نو دا انسان در حقیقت یو بدعت باندې دا ثواب ګمان کوي. خو یاد ساتئ بعضې خلک عوامو له دا دوکه ورکوي وایي وګورئ وی دا لوټ سپیکر ولې د نبی علیه السلام په زمانه کې و چې دا اوسني مولیان پکې لګیا دي او خطبې او بیانونه او اذانونه به او درسونه پکې کوي خو دا مې یو بدعت دی وایي که نه وایي ولې دا موټرې وي ولې دا رکشې وي ولې دا جازونه و چې دا خلک پکې حج او عمرو له هغه وخت کې تلل نو وایي دا بدعت نه دی نو وایي که دغه بدعت روا دی نو وایي دا څنګه ناروا شو. دې ته وایي تلبیس په عوامو باندې ګډوډي راوستل. عزتمندو که چرتی په موټر کې تلل دینداری وې او اسلام پسې تلل وې او جاز کې تلل دا اسلام پسې تلل وې نو بیا پکار ده چې د کافرو نه کوې د هندوانو نه کوې د سیکانو نه کوې د یهودو نه کوې د نسواراو نه کولې ځکه هغه خو اسلام پسې نه ځي کنه خو د اسلام دشمنان دي. هغې خوا اوس ګوره دا مونځ اسلام کار دی نو هغې مونځ کوي څنګه چې مونږ مونځ کوو داسې مونځ کوي نه کوي. دغه شانتی دا د نبی صلی الله علیه وسلم اتباع دا د اسلام کار دی نو هغې دا کار کوي. قرآن لوستل دا د اسلام کار دی نو هغې دا کوي. چې کوم واقعي زمونږ دین او نیکی ده نو هغه هغه خلک نه کوي. عزتمندو دا د دنیا یو ایجاد شده نوی شی دی او د دنیا په شیینو کې چې کله د هغې نه خیر خوریږي نو هغې ایجاد کې سکونه نشته دی. د هغې ایجاد کول د هغې استعمال کول دا څه حرام ناروا نه دي. اما چې کوم کار مونږ تاسو د الله د راضي کولو د ثواب او د اجر د ګټلو د نیکۍ ګڼو نو هغې کې به دا لازمي او ضروري وي چې هغه به مونږ د خپل رسول صلی الله علیه وسلم نه ثابتو.